فيمسك التي قضى عليها الموت نبن ساتي دزان سرها روحنا تفيس ليكري باغي باندي دمرق ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى أو رابري دينو روحنا ترنيتي مقرر بوري تشبيه جو دكي جنا دا سوچ كوي جو ركي ديشي ترى باسي ودلتني دا دير دا سوچ خبر دا چې سحر بتا پدو کې یو ته یې نه کبچی له سره یې خو به دي بچی را پاسې یو چې پاسه مزدورې له یې پاسې منزل سره به دي را پاسې او یا به دي منکر او نکیر را پاسې او کملګری یې سره ملګری به دي را پاسې یا منکر او نکیر خو څومره به انسان حیران شي چې دې منکر او نکیر را پاسې سوال جواب له دې حیران شي چې زه په کور کې پروت وم او زما غټ ارمانونه او زما غټ امیدونه وو ما خو چې به سهار پاسم زه به دا کوم زه به دغه کوم هغه دې چې ویني منکر نکیرو ته ولاړې وي د دغه سوالونو جوابونه پکار دي نو کله چې اوده کېږئ په اوداسه کې اوده کېږئ توبه وباسئ تلاوت کوئ د سورة الملک نور چې کوم سورتونه وي ایتونی حدیثونه کې تفصیل لاغله موږ خپل چې کې بیان کړی هغه تلاوت کوي او د خوب هغه کوم اسکار چې لغه وای نو سبا موږ خو اسکار دغه موبایل هغه اسکار وای نو موبایل اسکار پیژنې کنه ها موبایل اسکار کوم یو دی ها فیسبوک دی یوټیوب دی ایمو ده سکایپ دی دا اسکارو به ودیش سبا خلک ویل کې پلانې را پانه سیل مړل اخیری عمل دنیا کې دغه شو اخیری عمل په دنیا کې دا شو چې موبایل کې ګوتی والی ملک دا موبایل شیر ته کې بل نه سره په سوچ کې بدی هیڅ ضرورت وته زموږ د خلکو دومره نشته ولي گی یو خو سړي ضرورت ډېر دی زه تجارتونه چې ډېر غټ دي خلکو سره رابطه ډېری دي دین بیانې دنیا بیانې سکی کنه یی خلک وځي په دې دی د دې یو دقه ژوند دی خو چې الف ته لوړ وای او دم راغستې دا د چل بکی دغه دوی دغه دوی دغه دوی دغه دوی زمونږ د سوچ ته اسې مونږ غره ډیر غافل یو زمونږ د سوچ دی کې بس د چې سکه کوا ګورو چې سوي وایا ادي ته سوچ نشي چې دا هرڅه نوټ کی په لار باندې کیمره لګېدلې دي ګاډو ته نو بوډي لګولې وي په دې طرف کیمره ده په دې روټ دا ټول ګاډي رو رو شي یریږي د کیمرې تا سره دوه کیمرې شته کرام کاتبین د لارې طرف نه دي دا هرڅه نوټ کوي درشان سلفو کې یو کس شو خپل مرګرو ته وی کتاب سره په دې مجلس کې څوک ناس وي او ویلې وی چې تاسو سوې زه بچا ته رسوم تاسو د بچا خلاف ورزي کړی و چا به کړی و مونږ چې لیونې وینو چرته دا به جاسوسي لیونې راغ نه میچاجي تش میچاجي ډکی میچاجي به یې اسخابین به تیروني دوی داسې شي دی دا جاسوس ته ځانت ساته دومره یې او خپ خپل جب و د الله رب نه ما سره دوه ملائک مقرر دي کرام کاتبین او هر څه الله تعالی سي ابې منې ریګي دلانه څومره غافل انسان دی کوم ته چې دچا په کمره کې کیمره ولګول زه او بهر ټي وی بروتي او په دې کیمره کې چې څه کوم اخکاری تاسو ماته رښتیا خبرو ګل الله وکړ کنه چې څوک په خپل موبایل کې ګن بلو ګوري ها ځکه ظاهر کې خو هر سړی غواړي چې څه دغه ښکارې دی دا سم یو بزرگ کاری دی کنه ګیره ګیلا شو یو بزرگ الحمدلله مو غاری غواړو چې زمونږ ظاهری جامع څنګه ای چې هغه سپینی خو دې ته سوچ نه لې چې دا باطن هم څه شی دی کنه او چې باطن دې څنګه ای ظاهر به هغه شی نه نګه چې ته دې کیمره ولګې دا څوک به غلط کارو کی نه کوي نو الله دې طرف نه خو کرام کاتبین مقرر بلکې دا چې دا کرام کاتبین پرې الله په خپل تعین ته له حیا نه درځي ځکه به عثمان بن عفان ځان ته نه کتو
مجاز بوخ كي غسل بوخ كي زانت بي سكت نكت يما الحياه رزي الله رد غوري زانت غورا زكي جي من اس مشر رد خوي غوري مشر بمخ كي سوق زانت كتيشي عورت لا سمني شول لاس كت غبري لا سمني شول ده سبك خبره نو يلا ما تغوري وزب جيري زانت غور دور دغوي حياه ودور دغوي غيره وجي سري غناونه كي الله تغوري وبدكيس يرن راشي.